لار به می ویل تخپل سبق وایا لو مک ولور لنزدې مورزا مور به می ټوپک تګوته ونی وا دغه سړی خور لنزدې مورزا ګرانو ملګرو سلامونه سازو ملګری نازا خان یم او ادبی خبرونه د وسال مازیګر دی او د وسال مازیګر زمون په خپل ملکان کې دی بچا صاحب د دوبه نه هم راغلی دی مننه کوم چې په دغه سو ورځو کې دوه درې پیرې زمون کلی ته راغی سره د ګران ملګری د منیر بنیری نن د جمعې ورځ دغه غرغور هم په دغې لاره باندې شروع دی څوک په برزي او څوک په ښکته راځي خو مونږ هم یو بانه را جوړه کړلې چې زه د ملکڼ په دغې غر کې به یو شیبې لکینو او دغه مازیګر هم په تېرېدو دی نو د دغې غره په دې لمن کې لږ سات کینو او منیر بنیری اورو غواړو چې هغه راته خواږه خواږه شعرونه ووایي باچا صاحب هم د شعر اورېدونکی دی او شعر یې خوښ وي لکه زمونږه زمون سره زما بچے هم وسال هم ناست ورور میں هم ناست منیر ته ډیر په درناوی خواست کوم چې سو شعرونه راته ووایه ځکه چې په تاسو هم نا وخت کیږي دا د ملکن غر دی او دغه دنګ دنګ غرونه ښکاري په دې غرونو دی تاسو الله په خیر واړی تاسو خپل کلی ته هم ځای نا وخت هم دی او جمع هم دی نو منیر که یو سو شعرونه دې راته ووایه نو ورور بیا ته نه پاتې کیږي مونږ ته فتح ده نو خیر دی بیا ته په رڼا کې ځه هو بچا صاحب ادم غنم جنت کی اوخڑو دنیا تراغے ادم غنم جنت کی اوخڑو دنیا تراغے زدا سے دنیا کی اوخرم چھ جنت تلاڑشم یہ خیر ٹوپک را باندھے مرا خلا یہ خیر ٹوپک را باندھے بیا مرا خلا سمشا گورے آسے نزدر پس خپل زور جہالت تلاڑشم ادم غنم جنت کی اوخړو دنیا تراغه زدا سے س دنیا کی اوخرم چې جنت تلاړ شم یخې ټوپک را باندې مرا بیا مرا خلاصم شګوره اس نه زدر پس خپل زور جهالت تلاړ شم کبي نقاب شوې اورونه بکړې بل په هورو کبي نقاب شوې اورونه بکړې بل په هورو کته یولې دینو کیږي بس چل په هورو نامی ناخلم زړه دشمنی نه تازه کوم خصوص سړی ناستو گرم مې پل په هورو وا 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 نامی ناخلم زړه دشمنی نه تازه کوم خصوص سړی ناستو او گرم مې پل په هورو خپل د او یا هورو سردار خیر تکې نه ولا دلته یو شیخ ته او تباده مکمل په هورو وا دا بیا وای دا شعر یا خپل د او یا هورو سردار خیر تکې نه ولا دلته یو شیخ ته او تباده مکمل په هورو جواندی خخه کا بخیدی خو کنزل مکوا پختنی هوری دی او نه لگی کنزل په هورو وا یار دام دی وا یار جواندی خخه کا بخیدی خو کنزل مکوا پختنی هوری دی او نه لگی کنزل په هورو او دا نظم دې سب خنه دی خو به درته يم چې قصه باندې کې قصه ختم شولا بس یارانه مارانه ختم شولا دا تصویرونه دی واپس درواخله تش کاغذونه دی واپس درواخله خندا جړه مې پسندره نه کوي خبره اوري نه خبره نه کوي کیسې زما هم مې زړه خوږیږي کیسې رم هم مې زړه خوږیږي او پیر خو مې نه چې جنډې دې ساتم چې بی دې دنه دروازې دې ساتم یو کال او دوه اختر پسې واخله که خپګېږي نه واپس واخله یو کال او دوه اختر پسې واخله که خپکېږي نه واپس واخله هندو هم نه یم چې سجده ورته کوم چې زړه مې ترک کوکی خیری ورته کوم سوی گلاب دی را سره پریښې دی دا سازاب دی را سره پریښې دی زما دا اوښکې دی لیدلی که نه زما خیری دی اورېدلی که نه زه ویم چې غر سره غر وجنګېږي چې ستا د سر سره غر وجنګېږي دا سره ډولۍ د خدای په وینو رنګ کا د سرو والۍ د خدای په وینو رنګ کا د خپل سرو زرو خار دی ونه وژني زما د زړه زار دی ونه وژني ډېر ډېره ډېر